رښتیا څه دي؟ حقیقت څه دي؟ مریم سره ذاتي چوکو قاتل څوک دی؟ منظریان کوشش کوي چې حکومتي چارواک اغي ته دا خبره یاد کړي چې په دې ظلم د دې کلی خلک او د دې رشتہ دار خاموش نه پاتې کیږي. باقي باندې خدا خدای حق او بلیش یو خيار مرغه و دغه سچې ما سره کم خبره اتر کم رغه کړی هغه زماړه چړی هر څو نزور اوري نزور اور سره بلاد او هغه د سات نه دا وسو نزور اور نشته خلک ووره حکومت ووره عجیب د غم داستان دی چې ما شنو مریم الالی کې ډېر ارمان دی ته ما ته چې تبار راشه دې زنانو نه مارکم بار روته ما ماته چې وار مخه تا کا خنور دلته کې په پټو کې ملپاره